بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جران زكونكو زنا قبل ما يرني نن تاسرة بديل لوسكي هم كارم هلماندم چه روغ و جوروسي او تاسو سرة دلوست بمحال ساسو كتابونا قلم كتابچا موجود وي او په یو ګوښه ځای کې ناست اوسئ، خپل ملګرو هم صنفیانو سره لوست کې موږ سره همکار اوسئ، په ډېر دقت سره لوست ته متوجه اوسئ او همدارنګه خپلې کورنۍ دندې مو ترسره کړئ. او زه هم په دې ډاډه یم چې تاسو خپلې کورنۍ دندې ترسره کړې دي، او ځکه چې کله تاسو ټولګي ته ځئ نو لومړی به ښوونکی تاسو کورنۍ دندې ګوري او هغه ستاسو دندو ته په کتو ستاسو ته به څه نمرې هم درکوي. د تیر لوست چې زموږ څه درویشتم لوست و او نن څلویښتم لوست دی، موضوع تقریبا یو نږدې ده، بحث یو بحث خو په متفاوت شکل سره بحث، مضمون انګلیسي ده، صنف د دولسم ټولګی ده، یونټ یا فصل پنځم ده، زموږ پروګرام د درسي څلویښتم ده، او عنوان زموږ کنورسیشن اند ریوایزنګ ا پرزنت سمپل. په دې بحث کې البته د دې محتوا د تیر درس محتوا ده چې هماغه مسایل دي کې موږ په دغه ټکو په معاوري شکل او په حال ساده زمانه کې اجرا کوي. صفحې 55 نه تر 55 دي، او زموږ هدف دا دی چې یوزنګ پرزنت سمپل ان ډیلی کنورسیشن. د پرزنت سمپل په ډیلی کنورسیشن کې کله چې تاسو د زده کوونکو په حیث کاروئ څه باید په څه شي کې ډېر استعمال شي، په دې موږ بحث کوو، او په دې به ډاډه شو چې تاسو کولی شئ ته روزمره خپلو صنفیانو سره هغه درسي موارد په سمپل پرزنت کې اجرا کړئ. تیر لوست کې زموږ د ارت اند اټس نیبرهود په هکله بحث و. تاسو حتما دلته اصطلاحګانې اصطلاحې سره مخ شوي هستئ او تاسو پرې پوه شوي هم هستئ، لکه مون، آفرین، شاباس، ساتلایت معنی څه ده، مون سپوږمۍ، ساتلایت سپوږمکۍ، ارت ځمکه، ګالکسي کهکشان، سولر سیستم شمسي نظام. په دې مسایلو تاسو اصطلاحاتو مخ شوي هستئ او ته ځوابونه هم پیدا کړئ، خدای دې وکړي چې تاسو دغه کلمو ته جملې هم جوړې کړی شي او جوړې کړې وي. نن راځو 55 مخ ته، ماشاءالله 55 مخ راوړوي. دلته محاوره ده، محاوره کې تاسو به ما سره محاوره وکړئ، او که چېرې خوا کې مو کوم صنفی وي، همزولی وي، او ستاسو ټولګیوال وي، ورسره محاوره وکړئ. دا محاوره به په مخ یو ځای بیایو. کنورسیشن یا محاوره، انسر دیز کوشچنز، دغه سوالونو ته ځوابونه وایي. رایت شارټ انسرز وی پاسیبل، لنډ ځوابونه ورکړئ چیرې چې ممکن وي. د فرست وان از ان اکزامپل، لومړی د مثال په ډول دلته مثال لیکلی تاسو وګورئ 55 مخ ته. لومړۍ شماره، ډو پلانټس ریډیټ د اون لایټ، دلته لیکلي دي نو دی دونټ. ښه، ډېر ښه، اوس راځئ دغه بلې پوښتنې ته ځواب راته ووایئ. ډز د مون ریفلیکټ لایټ؟ شاباس، څه؟ یس اټ ډز، ماشاءالله تاسو ډېر ښه استئ. What does a satellite do? It orbits the planets. ډېر ښه، نامه خدا. Is the sun a star? ماشاءالله، ډېر ښه. Yes, it is. Does a star reflect or radiate light?
It radiates light, alpha and chappas. Why are stars not as bright as the moon? This پختن سر بدی مخامخشی واسید ور اکتوب نه. او زواب هم لره ورته. Because stars are far away of the earth. And the moon is the nearest planet to the earth. Dirkhu. Are there billions of stars in our galaxy? Yes, there are. How many galaxies are there in the universe? Shabbas, Afarin. How many? Millions. Or maybe more than millions. Complete these two sentences. اوس دغه لاندې دوه جملې چې څو برخې لري دا به مسله تکمیله کړي. قلم کتابچه راواخلئ. ماشاءالله را ومخېسته ښه په دقت سره د تکمیله کړي. لومړۍ جمله ستاسو هم تاسو تکمیله کړي. Do planet radiate light? آفرین تاسو خو ولیکل که نه. No, they don't. همداسې ځواب هم دی. ماشاءالله ډېر ښه. دویمه جمله تاسو وایم. Does a planet reflect light? That's what I said. Afarin, yes. Yes, it does. Dwem barhaki biad dwijumlidi. Are there billions of stars in our galaxy? That's what I said. That's what Matan Kimul was still. Afarin, yes. Yes, there are. بلا جمله ده Is there only one galaxy in the universe? نام خدا No There are millions ماشاءالله تاسو ذکر دي خا داشه گرامر سمپل پریزنتنس تاسو الله ده مخواله ده پا دیر جزیاتو نزو رزو اغا مهم او کلیدی مسئله بانه بحث کرو ډېر ښه تاسو پنځه شپږ پنځوس مخ راوړوئ تاسو به معلومه وي چې حال زمانه کومه زمانه ده تاسو په یولسم ټولګي کې لوستې ده حال زمانه هغه زمانه ده چې د ورځني عادت بیانوي او همدارنګه واقعیتونه موږ ته بیانوي او اوس به راځو د نن ورځې لوست ته چې د حال زمانې په هکله بحث شوی دی ګرامر ریوایزنګ د پرزنټ سمپل ټینس ریممبر دټ وی یوز دس ټینس ټو ډسکرایب فکت اند ریګولر ایونټس وای په یاد ولري چې موږ حال زمانه د لپاره استعمالوو چې واقعیتونه بیان کړي او عادي ورځني فعالیتونه بیان کی اټ از یوز ا لټ ان ساينس و دا دا زمانہ په علمی ساحه کې ډیر استعمال کی ساينس یعنی علمی ساحه کې ډیر استعمال کی ان ساينس اټ از افن یوز ان د پاسیو په ساينس یا په علمی برخه کې په مجهول شکل بیان کی په مجهول فارم یا شکل بیان کی د پاسیو از یوز وین د اکشن is important not the people passive so waqt somaligi dil waqt yani mashhoola zamana kala somaligi kala chway amal muhim bi shakhs muhim ne ustrazu nur jiziyata misaluna karaw yow misal da pa aki jumla ki istemal chway da pa jumlo ki pa barq ki istemal chway da be wa nur ham istemal aw sasud aga pa hisab bande da د لوست محتوا پاساس من استعمالوي خا اکټیو یو طرف ګوري اکټیو لیکلی بل طرف پاسیو په اکټیو کې لیکلی ساينټیست یوز اکټیو سینټنس فور فکت و ساينسنان یا علما معلومه زمانہ د واقعیتونو لپاره لیکي یا استفاده کوي دلته به مثبت په دوم برخه کې سوالی راغلی او بیا هم اگر منفی راغلی او سوالی او بیا هم زمینوي سوال راغلی ورسپکه په دې باندې موږ بحث کوو خا لومړی صدا براته وای چې
سمپل پریزنت ټنس څه شی ده؟ نام خو ده؟ خو دلته لیکلی دی چې واقعیتونه بیانوي او ورځنی عادت بیانوي، اعمال بیانوي. ښه، که چیرې مونږ وایو چې حال زمانه، مونږ کولی شو دلته ویلی چې حال زمانه په مجهول او په معلوم حالت کې استعمالیږي، معلوم حالت کې څه شته استعمالیږي او په مجهول حالت کې څه شته استعمالیږي. ښه، ډېر جزئیات ته به نه ځو ځکه جزئیات هلته وخت نه لرو، یوازې په هغه عمده مسئله بحث کوو. لومړی دا چې معلومې جملې په مجهولو څنګه اړوو؟ معلومې په مجهولو. لومړی باید د جملې ټولې برخې وپېژنو. دویم، د جملې مفعول د فاعل ځای نیسي. درې، د زمان مطابق، د جملې د زمان مطابق تو بی ورب استعمالو. او همدارنګه یو مهمه خبره ده چې قید او صفت په خپل ځای پاتې کېږي. صفت د خپل اسم سره راځي او قید په خپل ځای پاتې کېږي، یعنی نه حذفو. که ضرور وي فاعل د بای وروسته یو ځای راوړو. کله چې فاعل مهم وي موږ استعمالو. دا مهم مسایلو په دې هکله. مثال دا و، لکه یو مثال به تاسو ویمه چې letter is written. A letter is written. دا د کومې جملې مجهول شکل دی؟ د دې احمد writes a letter. ښه، احمد writes a letter. اوس دلته چې مهمه نه وو احمد، چې احمد دلته مې احمد استعمال نه کړ. که چیرې مهمه وي نو دلته اوس وګوري مجهول د دې مجهوله کې شکل کې لیټر چیرته راغلی دی؟ جملې سر کې فایل په ځای استعمال شوی دی. فعل اسم له منځه تللی، اصلي حالت په درېیم حالت د فعل استعمال شوی دی. ښه، دلته به تو بی ورب استعمالیږي او دلته یو بله برخه به استعمال کړو چې د فعل درېیم حالت به استعمال شي. دا مهمه ده په دې ساحه کې. د فعل درېیم حالت استعمال شوی دی، او چون زمان زمونږ تو بی هغه و حال زمانه و، نو حال اسم په کې استعمال کړو. تو بی ورب A letter is written. Ahmad writes a letter. د معلومه جمله وه، په مجهوله جمله موږ په دې شکل تبدیل کړو. او که چیرې موږ احمد مهم وي نو څه کوو؟ A letter is written by Ahmad. دا به په دې شکل لیکو. ښه، دا زمونږ لومړني معلومات په دې هکله. زه هیله کوم چې تاسو به متوجه شوي یاستئ. ښه، ډېر ښه. اوس راغلو تاسو د کتاب ساحې ته. ښه، اکټیو اند پاسیو. ښه، تاسو به زه یو جمله اکټیو ولیکم. د مون ریفلیکټ لایټ.
او د دې پاسيف حالت کې مې وځي افرین شاباس د لايت از ریفلیکټډ ریف لیکټډ بای د مون ماشاءالله شاباس د پاسيف حالت شو ښه اوس د دې سوا کچیر سواله په دا وړو په سشیاړو څنګه سیاړو دلته چې مفرد does the moon reflect light اسه نه استعمالو چې دلته مونږ اس په ځای does استعمال سمات نو مشهور چې ده غي سوالي ده to be verb سره ترول is the light Is the light reflected by the moon? Shabas? Then, agashu. Sishishu. Sawalishu. Kha, this is zwaab sishishu. Mungal ta dwada wala agal haru, kha? Swaabun laru. Yaw da chi, didi swaabun lupara, didi swaabun lupara, mustaqim zwaab ya yas te, chi, ya no de. Yes de ya no de guru aga malumat ta chi bale ya na khair ya dol sawal na mung laru chi aga ta tarali pukhtne wai tarali pukhtne pa matlab da chi mung da bayani akhir ta ya jumla da sawali pa shakal dil par taakid ko chi mung da awridun ke mung khabar taid ki aw muhim aw gani mung da tarali pukhtne aw sara bayani sa وراند ترو لکه هغه لجمله څخه دلته به خاص بحث په دی وکړو ځکه لکه مهمه برخه ده جمله د زمونږ د مو ریفلیکټ لایت صحیح جمله زمونږ ده The light is reflected by the moon. That's my jumleshu. See? Jumleshu. Delta silly clip. And question, negative, and short answers. We use helping verb. She delta munga. خارو که پدې ساحه کې هلپینګ ورب ته دزم استعمال کړ دلته هم ازم استعمال کړ دلته په دوم برخه کې تاسو ګوري does scientists use the tense for fact atlikely yes they do is the tense used by scientists yes it is دا سوال په دې برخه کې اوس دلته جوړولو دلته وي sometimes we think the answer to our question will be yes or sometimes we think it will be no چوند خا چون د دې روحي د ویان روحي ته مونږ ګورو کچیر هغه تاکید کوي جواب یس بلې او که تاکید نکړي جواب نه خیر دی اول نمره د تک یا ترلې پوښتنه څنګه سکیږي دلته مونږه کامه ورکو هغه پوښتنه کچیر جمله به مثبت بیانوي سوال زمونږ منفي دی د مون ریفلیکټ لایت مثبت بیانوي doesn't it سوالیا دا جمله زمونږ چې ده مثبت ده سوال به چی وي منفي دا خا دلته یو دا کامه کو کامه اضافه کو بیا چی کو isn't it سوالیا زوب د ویان ته ګورج د ویان په سش تاکید کوي تاکید کوي کنه کوي که تاکید کوي which yes it does amdaranga ulku yes it is aw ka taakid ne kaw yawaz id sargarmay l parwa which na kha us raglu dil par che khamuz zashi ta suba sas kurani danda da che da har halat l para بیانیه لپاره یو جمله ولیکي بیا په سوالیه وړوي بیا
تړلې پوښتنه ورسره یو ځای کوي، د هغه لپاره ځواب ورکوي، هم په معلوم حالت کې هم په مجهول حالت کې. تاسو څخه ډېره مننه کوم. خدای دې وکړي چې موږ سره اوسئ په نور درسونو کې، او یو بل سره موږ د یو بل د تجربو سره ګټه واخلو. که څه هم زه تاسو نه وینم، خو تاسو ما وینئ. مننه، ډېره مننه.